بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. وفي ارسال الرسول حکمت بریګه پرون خبره شو چې رسول څه ته وای او اصطلاحي معنی لغوي معنی او رسول الله پاک د سره بار را لګل او د رسول او د نبی په منځ کې فرق دا ویل شو. بیا د ارسال الرسول په اړه کې څلور مذهبونه ویل شو چې اولنی مذهب هغه د معتزله دی چې ارسال الرسول په الله تعالی باندې واجب دی ځکه چې اصلا للعباد الله پاک باندې واجب دي هم اصلا للعباد دي. اذیم قول هغه د ماتوریدیو دی چې په الله پاک باندې واجب نه دي او اصله خبره ضروري ده چې ارسال الرسول وشي لکه دا د حکمت تقاضا ده. او دریم نمبر په کې دا مسلکو چې براهما او سومنیا او دا وی چې ارسال الرسول ممتنع ده ځکه د سومنیا خدان د پاره وی چې یو کس الله پاک انسان نه لګل دی نو هغه کس به مجسم یا بغیر مجسم او هغه کوم مجسم په کار د ټولو خلکو دلته غیر مجسم نه خو خبر نه جوړ کوله. او بل دا وی چې لکه یو سړی پیغمبر کې نه پدې باندې پیغمبر کې چې الله تعالی پیغمبر را لګلې ما الله تعالی اوس دا خبره لګري شم کې چې دروغم کې شي دغه وجه د احساس دي چې دا چاره لګل چې دا لګل او براهیمو چې د سره ارسال رسول ته ضرورت شته نه ځکه چې دا په خبرې یا به عقل منی یا بینه منی کا عقل لا خبره منله نو موږ د عقل د وجنه نو ارسال رسول ته ساجت دی او کا عقل نه منو بای باندې سره عمل نه پکا نو دې کارونه دي چې داګه د حسن او د قبا پته په ذهن سره نه لګي ولګي د شریعت ته محتاج ارسال رسول ته محتاج دي. سلورم مذهب هغه ماتوریدی او دغه د شاعرو او وی چې ارسال رسول ممکن دی د الله تعالی طرفه دا یو فضل او احسان دی ولی نو موږ وایو چې د الله تعالی افعال معلل بالاغراض نه دي اجه څو غواړي بس کول شي بغیر د صداي نه هغه کار کول شي نو بس دا الله تعالی طرفه احسان دی چې د بندګانو د هدایت لپاره الله تعالی رسولان را لګیږي و دا رسولان چې الله تعالی را لګیږي مددي د مقصد سره در لګلو نو ماتین فرمایي چې فقال دا ثم اشار الى وقوع الارسال بیا اشاره کړې د مصنف رحمت الله علیه د را لګلو دا وقوع ارسال وفائدته او دا غیر فائده و طریق ثبوته او دا غیر ثبوت طریقه دا پس کم طریقې سره د نبوت ثابت شوی دی و تعین او تعین من دا هغه بعض من ثبتت رسالته او تعین دا هغه چې داغي کې داغو رسالت ثابت شوی دی د پیغمبرانو بابت. فقال فرمای وقد ارسل الله تعالى رسلا من البشر الى البشر فدا اسرا الله تعالی را لګلی دي رسولان د بشرونو د انسانانو او انسانانو ته را لګلی خدا مصنف رحمت الله علیه ماتن رحمت الله علیه په عمومي اعتبار سره ویلي دي چې بشر الله تعالی بشر درا لګل دي کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نبوت هغه د انسانانو او پیریانو د ټولو لپاره دی یوازې د بشر لپاره نه دی و عام طور باندې چونکه انسانان د انسانانو پیغمبران نه جو انسانانو ته راځي واشه نو دا په عام د منوي او د سره بار راځي مبشرین لاهل الايمان والطاعه بالجنه والثواب دلیل لپاره الله تعالی پیغمبران نه لګري دي چې کوم ایمان والا خلق دي کوم چې نیو کوکار خلق دي چې هغه د جنتونو او د ثوابونو هغه زیره ورته ورکی ومنذرین او يرون کړي دا پیغمبران الله تعالی را لګري دي په داس الګ چې دوی يرون کړي چاله را لاهل الكفر والعصيان کافران لرا ګناګاران لرا من نار والعقاب فجدا خلق وير دا ورنا او د عذابنا فان ذلك مما لا طريق للعقل اليه ويه دا خبره چې کوم ده کنه دا خبره چې دا مؤمنان دا الله تعالی جنت رسول او کافران دا جهنم رسول وای دا خبره په عقل سره دلیل دا ممکن نه ده چې پکتو په عقل سره چې دا نه کو کار د بدکار دي و ان کان فبانذار دقیقه اگر چې دا حاصلېږي په باریک نظر سره یعنی په باریک نظر سره دا خبره حاصلېږي ولکه هر چاته نه لا تيسر الا لواحد بعد واحد چې دا اسان نه ده مگر د یو د پار رسول بلنه لکه پوه شو به معنی او مبینین للناس او بل د پیغمبران در لګلو مقصد و مبینین للناس لپاره دی چې وضاحت وکړي د خلکو ته ما يحتاجون الیه چې کوم دوی ته محتاج دی دا من امور الدنيا والدين د دنیا په کارونو کې د دین په کارونو کې چې دا کار جایز دی ناجایز دی حلال دی حرام دی او دا کار دې نو بری باندې الله خوشحالي کې بری باندې خفقيږي فانه تعالی ذکر الله تعالی خلق پیدا کړی دی الجنه والنار جنت او جهنم واعد فيهم الثواب والعقاب او تیر کړی دی الله پاک په دې کې ثوابونه او عذابونه
وتفاصيل احوالهما او داغه احوال تفصیل چې دا الله تعالی کړی دی وطريق الوصول الى الاول او الله تعالی د جنت ته رسیدو لارا خود لیدا الى الاول اول مراد جنت ته والاحتراز عن الثاني او د جهنم نه بچ کېدل د دویم نه بچ کېدل دویم اور د جهنم دی مما دا دای خبرونه دي لا يستقل به العقل چې عقل به سره مستقل نه دی مطلب دا کنه چې عقل د ادراک نشي کولای چې بری کار باندې مال جنت مليږي بری باندې مال جهنم مليږي په دې الله تعالی د کافرانو لپاره جهنم د مؤمنانو لپاره جنت پیدا کړل دا مؤمنان چې د جنت تر رسي هغه د طریق د رسیدو لاره او دا کافران چې د جهنم ته رسي د دې رسیدو لاره دا پیغمبر بیان کړی دا کدا خبره دی کوله جو جنت ته بځو کړه دی کوله جهنم ته بځو وکذا او دا رنګ خلق الاجسام النافعه والضاره الله تعالی پیدا کړی د سي جسمونه چې هغه نه پور کوم کړي او دا سي جسمونه چې هغه ضرر ور کوم کړي مطلب دا چې بعضی کارونه د سړي چې دا خو لکه د مخکنی چې کنه دا خو لکه اخروی فائدې وي جنت ته رسیدل جهنم نه بچ کېدل دا اخروی فائدہ ده دنیوي فائدہ سره چې ډیر شي سيزونه د سړي ډیر شي دوايان ډیر شي خوراکونه غذاګانې د سړي چې پای کې الله تعالی نفع پیدا کړی دا او بعض کې نقصان پیدا کړی دی نو دغه نفع او نقصان دا الله تعالی طرفنا دا واضح شوی دی د پیغمبرانو په ذریعہ سره وکذا خلق الاجسام النافعه والضاره دا رنګ الله تعالی پیدا کړی دي د جسمونو چې نفع ورکوم کړي او ضرر ورکوم کړي ولم يجعل للعقول والحواس الاستقلال بمعرفتهما او الله تعالی د عقلونو د پاره او د حواسو د پاره د استقلال نه لري چې په دې او پیژني یعنی دا غیر پیژندلو ادراک دا حواسم نشي کولای عقلم نشي کولای وکذا جعل القضايا منها او دا رنګ الله تعالی د احکامات ذکر کړی دي احکامات پیدا کړی دي ما هي ممکنه چې هغه ممکن دي لا طریق الى الجزم باحد جانبيها چې پای کې د یقین یو طرف ته هم لار نشته لکه پوښتنه باندې دا ډېر کارونه دي چې پای کې ممکن کارونه دي او یو طرف ته هم پکې دا نشته چې دا خبره سیده دا غلطه ده لکه دا صفت سمع د الله پاک د پاره ثابتول یا بصر د الله پاک د پاره ثابتول یا جسم د الله پاک د پاره نو دا په عقل سره د دې پته نه لګي په دغه سره د دې په هوا سره د دې پته نه لګي چې الله پاک د پاره جسم شته کې نشته او الله پاک د پاره دا صفات شته کې نشته یا دغه شان دي قیامت پر راځي کنه پر راځي امام مهدی دا دجال او عیسی علیه السلام دا نزول دا ټول خبرې دي چې حواس او عقل دا چې نه مني حالا چې بری کې د انسان فائدہ ده ومنها ما هي واجبات او بعضی کارونه هغه چې واجب دي لکه الله تعالی ذات واجب دي الله تعالی صفات واجب الوجود دي او ممتنعات بعضی شنو دي چې ممتنعات دي لکه الله تعالی سره شریک چې نه ممتنع دي د الله تعالی لپاره مکان ثابتول د الله پاک لپاره جهاد ثابتول دا ټول ممتنع دي او نو دا ممکنات او واجبات لا تظهر للعقل وین ظاهری کې د عقل الا بعد نظر دائم مگر رسول نه چې د فکر وګت فکر وږي او بحث کامل او ډیر بحث وکي کامل بأيضا لو اشتغل الانسان به کته انسان په خبره کې مشغول شي لتعطل اكثر مصالحه نو دا اکثر مصالح دا وفوت شي دنه فكان من فضل الله ورحمته دا الله تعالی دا فضل له الله تعالی دا رحمت ده ارسال الرسل را لګل رسولانو لبيان ذلك دا پاره چې دې خبر وضاحت وکي کما قال الله تعالی لکه څنګه الله تعالی فرمایلی وما ارسلناک او تنیر علی گله موږ اے محمد صلی الله علیه وسلم الا رحمت للعالمین مگر ته رحمت وی رحمت د کافر د ټول مخلوقات لپاره یعنی صرف د مسلمانانو لپاره نو صرف د انسانانو لپاره نو بلکې د ټول مخلوقات لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا په کافرانو باندې هم رحم کوونکی ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خلکو کم تکلیفونه رسولي دي نقصانونه رسولي دي کنزل ویلي کړی دي بکار خدا چې بدو باندې عذاب راغلی او بدو باندې دا مخکینی قومونو چې بدا نافرماني کولې دا هغه مخونه و مسقیدل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې رحمت للعالمین دي دعا یې کړې چې الله زما په دې امت باندې د دوی د زمکا به خسف مکه په زمکا کې خخویم ټول اجتماعي تور باندې او د دوی شکلونه مبدله او دغه شان د سارو د لپاره هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا رحمتو یو پیرا یو وګراله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته یو غاښو بجړا شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دې مالک څوک دی راوي وغدو وی دې او کې ما د شکایت وکړو چې لکه دا
زما د مالک مال خوراک سي نه راغی په ما باندې پوښ دی وړي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه ته پریشان سي کوي هغه یا ویل شي مکو او هغه ته متنبه کو چیرې دا خبره څه تکه مکه انده صحیح نه ده نور پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بسارو باندې رحمت نو د ټول مخلوقات لپاره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام رحمت الله العالمین علیه واښو بنان قرآن وزدلینا خو بیا د معجزات خبره کوي چې الله تعالی د دوی تایید کړه په معجزات سره نن سبق کې موږ د ارسال رسول فائدې ویلې چې الله تعالی له پیغمبرانو لګل دي لپاره چې مؤمنانو د زیره ورکی کافرانو ویری او خلکو د دې رقم کارونه د دنیا او د آخرت د کارونو حاجات چې هغه دای خبره ورته وضاحت وکړي واښو به باندې واړو شابه